أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. محترم عزت مند و ذی علاقی حاضرین و اوریدونکو دا حفل او دا اجتماع زمان استاسو را غنڈی دل دل تا مسابقه دی تا نوم ورکڑی دی و بیا دا قرآن کریم مسابقه دا سابقه يسابق مسابقة باب تفاعل جديد باب مطلب داوي جد دو كسانو سياليوي مسابقي مندوي جسوك با خ قرآن كريم وي چاته بخیا دی د چا به الفاظ صحیح وي چې څوک په دې منډه کې مخکې ورسېد انعام به واخلي. الله رب العالمین مونږ او تاسو ته قرآن کې فرمایي سابقو، که دا طلاب العلم مسابقه ده د دوی نن نو مونږ ته مشرانو ته کشرانو ته الله فرمایي تاسو هم داسې یو مقابله جوړه کئ، که نه یو مسابقه جوړه کئ، چا سره وکو او چرته وکو. زمونږ مسابقه به پسه کې، زمونږه د یو بل نه مخکې کېدل به پسه کې، مونږ سیالي پسه کې وکو. الله رب العالمین مونږ ته فرمایي الى مغفرة من ربکم، راشي سیالي وکي. سیالي په دې کې ده چې د الله مغفرت او بخنه به څوک ګټي، چاته به حاصلېږي. دا نن ورځ سیالي وشماره، پرونۍ وشماره او سبانۍ ته ګوره چې جومات تا په دې سیالۍ کې زمانه څوک مخکې شوی دی. نن زه ځم چې جومات ته اول ورسېږم. ولې سیالي ده؟ الله رب العالمین مونږ ته فرمایي وسارعو، د یو بل نه په منډه کې مخکې ورسېږئ. د ګاړو والا ریسونه لګئ، کم ګاړی چې هدف ته یا منزل مقصود ته زر ورسېد انعام اخلي. اسونو والا ریسونه لګئ، پیادگان د منډو ریسونه لګئ. خو الله مسلمان ته موتا ته وایي وسارعو سابقو، شابه منډه کئ، سیالي وکئ، ملا وتړئ، بڑی ووهئ. ول رسول الله علیه السلام درته فرمایي بادرو بالاعمال فتنه، جلدی وکا، منډه ووهه. مقابله ده چې څوک به ګټي بالاعمال، خو زمونږ ریس او منډه او مقابله مسابقه په اعمالو کې ده.
فلانکے دا اغا بچی عالمان دی زما بچی دا دنیا نا چاپی ردی مانا دا سڑے اڑان دی لال مخ کی دے وی گٹلا اگر چی ظاہری غریبی دا اغا دیر دا زبا غوڑ زیڑی ما خوب جنت کی دا زمان مقام و گٹ زی دا سڑے را لندی کو کل ناکل شیطان منگ تا دا دوکر آکی چی تا خو زوانی عمر دشتا چی واده دی وک بیا بنی کاملو نکی واده والا تاوی چی بچی دی وشو بیا بطوبه و بس چی بچی وشی آغا تاوی چی سپنگی رشو بیا بطوبه و بس او چی سپنگی رشی آغا تاوی چی بیت اللہ تلالی ال تا بطوبه و بس الموت یأتی بغتتن مرگ دا چا دروازه نتکی عملو که بادیرو بالاعمال فتنه جلدی او کئی منڈ او ہائی د دنیا پا آبادیو کی سیالی نا چھ دا یو کور دے وزما دوش دا یو چت دے وزما دوش دا سیالی خو مزدہ دا دا جماعت دا دنداری دا اعمال و سیالی فتنن گورے امتحانات را روان دی دا سی فتنی را روان دی يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا رواه مسلم دمر سخت حالات را روان دي بچاو کامیابی رنا صرف او صرف پا اعمالو کدا دا وقت تورا دا کدی پا کسو کلل گٹا دی دا کنو دا تور تاغ و سعید قیامت پا ورز دا دشپیت کالو حساب باورکے لا تزول قدم عبد دا قیامت پا ورز دا انسان خپید زین نشی خوزی دلی اللہ رب العالمین تانا تقوس کی عن عمره فیما افناه وعن شبابه فیما ابلاه وعن علمه ماذا عمل به وعن ماله من اين اكتسب وفيما انفق سلور تپوسن دي سلور جواب ورکے کدی ور نک د قیامت پورز بد زمک نہ قدم اچت نکی خپیب الباب ولاڑی بربن نہ سنت نور براخت جہنم ب ولاڑی انسانان بد خپل خلو کی تر وخکو پوری ڈوب ولاڑی تب دا زین و نخوزی ترہاغی چی سلور پختنی جواب کی عن عمری ہی فیما افناہو اے مسلمان عمر پسکی تیر شا عمر ستا وی کد چا اتیا دی دا اتیاو کالو حساب باورکے کسل دی دا سلو باورکے کشپیت کال عمر دے دا دی ہاری ورزی دا ہاری شپی حساب باورکے حاسبو قبل ان تحاسبو دا آغا حساب نمخ کی دلت حساب ولگا وچتا سوکر کل چتا دا جواب ورکی چی عمر پسکی تیرش دا گیرا پسکی سپینشو دویم تپوس داده و عن شبابه نزوانی دی پس که تیره کرده و اتیا کال عمرو پا اتیا کال کستا سلویخ کال دا زوانی و دا زوانی عمر تال اللہ دا سی در کرده و لکس رزر دا زوانی نا اخوا عمر دا چاندی و سپین زرو پا زوانی کی غوگونا کار کئی سترگی کار کئی خپی کار کئی بغیر دا دیوال او دستنی نا پا گینٹا گینٹا ناسی نسترے کی گی خوچ زوانی لارا بیا با دیوال تا استنی تا زور کئی ولی ملاکی طاقت کم شی زمانی زتمندو حساب رانا گواری خود حساب تیارے پا اعمالو فتن را روان دی کہ قطع اللیل المظلم دا سی فتن دا سو امتحانات را روان دی لکه تو رشپا چی انسان پا کی لاس را اوباسی دا لاس پتا سڑی تا نلگی دا سی فتن را روان دی خلق وی سبکو رسول اللہ علیہ السلام منگ تا فرمائی بادرو بالاعمال دا فتنو پا دور کی پا دی زمانہ کی اے زوانانو اے سپنگیرو
منګو تاسو ته امتحانات متوجی دی، فتن متوجی دی، د دنیا د گمراهیو اسباب دغه د جماعت ترا ورسیدل زما استا په جیب کې پراته دي، دا ټول فتن دی، فتن دی. بادرو بالاعمال، جن په اعمالو ډکه، زندگی په اعمالو برابر ک. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مازیګر منځک جمع چې وکړله، د نبی علیه السلام او د صحابه کرامو عادت داسې و، سنت معمول داسې نه چې امام دویم سلام لا نه یې ګرځولې او مقتدي په پیزار کې ولاړې او بهر وځي. زموږ د عادت دی، منډه ده، موږ هم منډه ده، خو دنیا طرف هغوی به ناستو په جومات کې. نبی علیہ السلام چې کله جمع وکړه، فقاد ان يتخطى رقاب الناس، نزدې و چې د خلکو په قدمونو خپې اړولې وي. جمع کې خلک ناست دي، صفونه برابر دي، سلام یې وګرځو د خلکو په اوږو واوړېد. وروسته چې راغی صحابه کرام ته پوس کې چې اې د الله رسول علیه السلام، تاسو خو داسې کار وکړه چې دا کار تاسو مخکې نه و کړی، نور کله به د سلام نه بعد تاسو په ذکر اسکار کې مشغوله وئ، نن مو د سلام ګرځول او فورا وتل. وی نبی علیه السلام ورته فرمایي، ما ته را یاد شو چې زما په کور کې د سرو زرو یو ټوټه پرته ده، سره پراته دي. وی ما جلدي د دې دپاره وکړه، دا منډه مې دې له اواله چې دا سره په مسکینانو غریبانانو تقسیم کما، هسې نه چې شپه راشي ماښام شي او د محمد رسول الله په کور کې دنیا او سره شپه تېره نه کړي. یوه ورځ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي، زما په ذهن کې راتلل چې د ابو بکر هر ځای کې نبی علیه السلام ته ډیر نږدې دی، په هره خبره کې کنت انا و ابو بکر، زه و ابو بکر، زه و ابو بکر. د ابو بکر اعمال نن را لاندې کوم، نن سیالي ده، مسابقه ده، مقابله ده، منډه ده. ابو بکر صدیق ډیر عملونه کوي، نن ورځ به دا میدان ګټم. ابو بکر به په اعمالو کې، په نیکیو کې د ځان نه شاته پاتې کو. د جهاد مقرراله، رسول الله علیه السلام د جهاد دپاره د خلکو نه تعاون او مال وغوښت، د جماعتونه او مدارس او د جهادونه د خلکو په طریقه باندې په مالونو کېږي. الله قادر دی چې د بره نه پیسې راوغورځي، سره به راوغورځي، خو طریقې نه ده، په ماو تام امتحان دی چې موږ څومره قرباني کوو. موږ به ټول عمر بل چاته پته وایي چې عرب به جومات جوړوي، عرب به اوبه راوباسي، عرب به د قاري صاحب کفاله کوي، او یا الله موږ لا ته واړه جنتونه راکړي، موږ به جیبونه تاله کړي. ولې موحدین یو کن، او کله موحد شیطان په دې دوکه کوي چې بس رفع الیدین کوا، موحد صدقه به بل څوک کوي، اول صف کې به بل څوک ودرېږي، دعا به بل څوک کوي، جماعت به بل څوک جوړوي، ته موحد یې، تا وګټل. ابو بکر او عمر د دواړه موحدین دي. د جهاد اواز ولګېده، عمر فاروق فرمایي رضی الله عنه، زه ډېر خوشاله شوم چې نن عمر تا سره مال شته او رسول الله علیه السلام د جهاد د پاره غواړي نن مقدر. وې زړه کې مې ویل چې نن به زه ابو بکر را لاندې کوم، ولی مال ډیر دی، کور ته چې لاړم خپل ټول مال حال سرمایه مې را جمع کړله، او په مینځ باندې مې نیمه کړله، نیمه مې کور کې ځان او د بچو د پاره پرېښوده، او نیم مال مې راواغسته او جومات ته مې راوړه، د محمد رسول الله علیه السلام مخې ته مې کېښوده. رسول الله علیه السلام راته وایي، ما ابقیت لاهلک یا عمر، عمر کور ته دې څه پرېغوستل، بچو ته زنانوله دې څه پرېغوستل. وایي ما ورته وویل، ابقیت لهم مثله
سمره چې میرا وړه دې دومره پاتې دې پدې کې ابو بکر صدیق راغه مال راوړ د نبی علی السلام مخ ته کې غست رسول الله علیه السلام ورته فرمای ابو بکر کور کې دې بچو ته سپرې غستل ابو بکر وینا د الله رسول کور می ټول را واغست راجا رومیک تر دې چې پدې والی لاس والی چې اوستنه هم پاتې نشي او جماعت ته راوړ وې کور کې دې سپرې غستل اب قیت لهم الله ورسول یا الله اد الله رسول ستا مینا او ستا سنت می بچو ته پریخی دی بچی چې د سنت تابیداری د ولګي او د فقر او د غریبۍ پروا نشته دی الله به رزق ورکی ټول سرمایه می راوړه او تا ته می پیش کړه. عمر فاروق رضی الله عنه په ځان سره وی چې ابو بکر ستا را لندې کول ډېر سخت ته دومره عمل کې زه نیم مال راوړم نیم مال راوړل دا ډېر زړه غواړي ډېر همت غواړي موږ نه زکات په څلوېښتو کې یو روپۍ غواړي په یو لک کې دوه نیم زره راځي څوک یې ورکوي په کال کې یو ځل سرسایه ده څوکو ته تیاري په کال کې یو ځل قرباني ده پنځوس بهانې مخې ته راځي په گاونډ کې جماعت جوړیږي ټول جماعت مه جوړوه خو که د دې کلي خلک راجمع شو او هغه بدعي او رواجي خیراتونه چې په پلار او مور پسې درېمه کوي جمعه کوي او څلوېښتي کوي او کلیزه او تلین کوي او دغه پیسې هر مسلمان خپل جماعت ته وقف کړي دا کټونه به په دې سرکونو بیا په میاشتو او کلونو نه یې پراته بیا به موږ د عربو په تمه نه یو د مؤسساتو په تمه به نه یو هر یو د کلي والا یو جماعت نه لس لس جماعته جوړولی شي خو موږ موحدین څوک به جوړی که موږ پیسه کوو موږ شرک نه کوو اصل پیسې ګټل پکار دي. یو جهاد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته ترغیب ورکی او د حنین جهاد دی پدې کې عثمان ابن عفان رضی الله عنه اعلان کوي علی مئة ابل باحلاسها واقطابها سل اخان د دې جهاد د پاره په ما باندې شول خو سل اخان د پړو سره د زینونو سره د سامانونو سره مجهز د سامان نډک سل اخان به زور کوم رسول الله ایت قبلی لگرست رسول الله علیه السلام بیا د جهاد د پاره مال غواړي وای 200 اوخان رستو بیا اعلان کوي عثمان 300 اوخان رسول الله علیه السلام ته پیش کوي هغه وخت کې اوخان قیمتي ننم قیمتي د بار او د سامان نه ډک 300 اوخان عثمان رضی الله عنه رسول الله ته دین ته جهاد ته وقف کوي رسول الله علیه السلام ورته دعا کوي اللهم ارض عن عثمان فإني عنه راض یا الله عثمان دومره لویه صدقه وکړه ته ترې راضي شه زه محمد رسول الله د عثمان نه راضي شوم. د الله رضا په دعوه باندې نه ده اللهم ارض عن عثمان یا الله د عثمان نه راضي شه ولې ترې راضي شه سل دو سو درې سو اوخانې ورکړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام بیا صحابه کرامو ته ترغیب ورکوي زر دینار د سرو زرو روپۍ راوړلې عثمان موحد دی شرک نه کوي په جاهلیت کې هم شرک نه دی کړی په جاهلیت کې شراب نه اوسکلی په جاهلیت کې هم زنا نه وکړ. د رسول الله علیه السلام دومره نږدې رشته دار یو لوری ورکړه وفات شو زومی دویمه لوری ورکړه هغه وفات شو د رسول الله علیه السلام فرمان داو که زما دریمه لور وې هغه به مې عثمان ته ورکړی وې عثمان هغه مقام دی. رسول الله علیه السلام فرمای
زبد عثمان نمال حیا رازی ولی د عثمان نه ملائک هم شرمیگی عثمان ته دا مقام الله ولی ورکی اعمال پکی دی قربانی پکی ده ژوند په اعمالو ډک دی د دې درې سوه اوښانو سره سره زر دینار راوړل د رسول الله په غیږه او لمن کې ورواچول رسول الله دا زر دینار په لاس کې اړی راړی فرمائی ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم عثمان كذنن بعد گناكي الله به گنانگار نئی صابي عثمان تا گناهم نقصان نور كي ولی عثمان کی سو دا شیطان دیر جالو ندی خو موحدینو تے ڈبل ڈبل جالو نہ چولی من پا اعمالو کی پاتش عقیدہ خو صحیح ده پا اعمالو بندگیو کی ډیر شاتش رسول الله علیہ السلام د موحدین او د امامان او د پیغمبران او امام او سردار نه دي لکه دا غو بندگی ته ګورو ځان ته ګورو رسول الله علیہ السلام بندگی کئ عبادت کئ حتا یتفطر قدماه دا رسول الله علیہ السلام اللہ تا دمر ولال دے دشپی تہجد کئی چی دوار خپی مبارکی بے اوپر سی دلی زما استا خپی چر تا پا عبادت ندی پر سی دلی پولی شوی بے تناکی شوی بے استڑی شوی بے خود دنیا دا پارا دا دیاری دا پارا دا پٹی دا پارا پا قیام اللہ تا پا ولارا دا حالت پا منگ ندے راغلے بلکہ پا رمضان کی چی کم جماعت کی اوگت تلاوتی اگدی تراوی اگا جماعت منگ نہ پاتی دے کم امام چی اگدہ جمع ورکی سجدے اگدائی اگا جماعت مرا نہ پاتی او یا اللہ جنتو نہ توانا را کی مونز با کتا پرتے کم پیسے بنا لگم او جنتو نہ توانا وارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر پیر او ہر زیارت روجہ نیسی ولی تا دو ورځی دی دو هر پیر دوشنبه او پنج شنبه پیر او جمعرات روزه نیسی و دا دو ورځی الله رب العالمین ته عملونه ورخیږي زپکی محمد رسول الله علیه السلام گناه نلری یو گناه ایم نشتا الله رب العالمین د دوانو جهان و سردار جوړ کړی دی جنت تا اول داخلیږي جنت تا د پلاس کلاویږي پیغمبران د مقام ته پسخیږي خو رسول الله په هفته کې هر پیر او هر جمعرات روجه نیسي امتی په گناهونو کې ډوب دی امتی په منکراتو کې اخطا اعمالو نه خبره رسول الله وی روجه ځکه نیسم هر پیر او د جمعرات په ورځ الله ته عملونه ورخیږي زه دا غواړم چې ان یرفع عملی الی الله وانا صائم زما عمل الله ته پا دسی حالت کی لار شی چیزا و سارا رو جا ہم یم خود پیر او دا زیارت پا ورز دی انسانانو عملون ورخی جی اللہ فرمائی دی دو کسانو عمل مرا پری دی زین قبلوم الیه یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفع پاکی خبری و نیک عملون اللہ تا ورخی جی دی دو کسانو مرا پری دی دا نقبلوم اللل متصارمین دو کسانو عملونا نقبلو ما یو اغا کسان دی دوارا چه دوارا خپل منس کی وران دی دوارا مرور دی خبری نشتا دی کپگان منس کی دی یو بل لمخ آلی یو بل کرا نور دی که دوستان دی چاچه دوستی ختم کردی دا که خپلوان دی او رشته ختم کردی دا که دا هر سمر عملونا کئی هر پیر او جمرات اللہ تا ورخیجی خود دی انسان دا طول عملونا بتر حقی اساری اللہ فرمائی حد تا یستلحا چه صلح و روغه نئی کری او یو بلے ما فی نئی غختلی عملی نقبلو ما مقصد داو عزت مندو جون دا سمروان دے واو را دا زمان دا زندگی مثال دا برف دا واو ری دے دا ویلی کی گی دا چا انتظار نکی ما شمانو زوانان شو سپنگیرش مرش
یو شکن چاته ودریږي نه واوره لګیا د ختمیږي کدی اوبو کې واچول او ببد ته یخی کی پیو کې شربت کې دی واچول افیده بدر کې کنه روانه ده هڅه چې په دې ژوند کې څه خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دومره ډیر عملونه کوي هر پیر او جمعرات روزه نیسي عاشورا روزه نیسي لست ذوالحجه روزه نیسي شپږ د شوال روزه نیسي شعبان کې ډیر روزه نیسي ایام البیز د هر میاشتې دیارلسم څوارلسم پنځلسم روزه نیسي عرفه روزه د څومره روزه دي رمضان روزه زمونږ د یو رمضان تملا مات کله چې د احد جهاد راغې انس ابن مالک رضی الله عنه فرمای زما یو ترو انس ته هغه نوم انس ابن نذر وای دوی ویلې چې د بدر په جهاد کې زه غیر حاضر وم ولې ناڅاپي جهاد و مونږ خبر نه وو او جنگ راغې د بدر د جهاد نه رستو زما د تره ارمان وکه که الله د کافرانو سره چرته جنگ راوسته زب الله تخپل ایمانداری ورخیمه د احد جهاد راغه د احد معرکه و رسول الله علیه السلام پخپل په احد کې شریک دی انس ابن نذر رضی الله عنه اغه موحد دی اغه کوم شرک نشته دی اغه هم د الله د رسول یو صحابي دی اوچت مقام لري د رسول الله په گواهی اسم جنتی دی اعمال ته ګوره څومره اعمال کوي د احد میدان ته ووتلو په احد کې چې دی روانو د سره سعد بن معاذ رضی الله عنه ملاویگی ورتوی اے سعد انی اجد ریح الجنة والله دون احد زما دی پا اللہ قسمی دا دی احد دا غرنا پا ما دا جنت خوشبوی را روان دا پا دنیا کی دا جنت خوشبویان را روان دی خو اعمال لپری دی من پا گناهونو کی ڈوبیو دا خپل خاتمین نا خبر ایو قبر متیارا جن متیارا او اعمال نشت دی وی دا احد دا غرنا دا جنت خوشبوی را روان ده ده جهاد که جنگیگی کله چې شهید شه انس فرمای چې د پاس اتیا پر هرون پی جوړو په توره وهلې شوې او په چړو په غشو په نیزو باندې د مشرکانو تی پوزه کټ کړې وه غوږونې تی پرې کړي وو شونډې تی پرې کړې وې هیچا نه پیژنده خورې رالله چې وی کته هغې خورې وپیژنده چې او د ده د دې ګوتې د بند نه معلومیږي چې دا زما رور دی وای د دې آیات په باره کې به موږ ویلي من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه داسې مؤمنان شته چې الله سره واده وکړي رشته یې کړي هغه خو دا نه ویل چې د جنت خوشبوی راله بس دی اوس قربانۍ ته بس ضرورت دی داسې خلکو د دې جنت او د دې اعمالو د پاره به پلار او زوی کله په جنگ شو چې زه به کوم هغه ویل نه زه به کوم موږ هم جنگ کوو خو موږ په دې جنگ کوو چې ماله دې کمه راکړه بل وایي ماله دې کمه راکړه موږ هم جنگ کوو خو په دې باندې کوو چې دا پلانکې ولې زما نه مخکې شي پلار او بچی په جنگ کېږي ولې پلار وایي زه جنت ته ځم بچی وایي نه موږ به جنت ته ځو دواړه به جنت ته ځي ولې مقابله کوي کنه دواړه یې ګټي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری او صحابي عمرو بن الجموح رضی الله عنه د رسول الله هغه صحابي دی چې معذور دی په یو خپه باندې شل دی ګوډ دی د جهاد اواز ولګېده درې زامنې جهاد ته تیار دي بوډا پلار پخپه باندې شل او ګوډ دا راولګېده او په سترګو باندې هم معذوره دی نظر یم سم کار نه کوي بچو ته وایي زم جهاد لزم بچی ورته وایي نه بابا جهاد لبا نه ځي لکبر سنک ولې عرجک یو بوډای یو دی خپه ګوډه ده ولې جنگ کې ګوډان او شلان نه چلیږي سپینګیری جنگ د ځوانانو کار دی
او بل داده چه من دری زامن ستا روان یو کنه دری چه شهیدان شی دغه پلار سکی چه جهاد لجی دا دری زامنی شهیدان کیگی بس نده اغا پلار پا کور کی آواز لگی او گوری بچی می جنت تا نپریدی رسول اللہ لراغ عرس کئی چه اید اللہ رسولا بچی می جنت تا نپریدی جهاد نمی منی کئی چه مزا رسول اللہ بچی را غواری اور تا فرمائی چه پریدی دا بابا و دی خپباند گوٹ پریدی چه جهادو کی نو چه کل اجازت ملاویگی عمر ابن الجموح و اید اللہ رسولا کزو چرتا شہید شما جنت کی با گوڑی ما کروغ بیما رسول اللہ ورطا فرمائی جنت کی گوڑانا و معذورا نئی جنت کی تکلیفونا و عیبونا نئی روغ جوڑ بے دعا کئی اللہم ان ارجعتنی فرجعنی منصورا یا اللہ کتا دی کور ترا وستلم فاتح مراولا کامیاب مراولا او کزماد مرگ فیصل دی کری فاقبذنی شہیدا یا اللہ مرگ دی شہادت راکا جہاد شروع دے جنگو جنگ کی مڑی کیگی صحابہ کرام شہیدان گوری رسول اللہ چی ورغے دغا بابا پا دی سپینا گیرا پا دی گوڑخ پا باندی میدان جنگ کی پخپل وینو باندی لڑیل اولم بیدل پا آغی کی پروت تے رسول اللہ علیہ السلام فرمائی واللہ زمادی پا اللہ قسمی عمر ابن الجموح تا گورم جنت کی روان دے سالمن روغ جول روان دے عمر ابن الجموح دا ونویلی چو بز زماد ریز آمن جہاد لزی شہیدان بچی زوالی زم دا پلار او دا بچو پا دی جنگو چی نا جہاد لززم جنت لززم بلوی ززم منگ خو که گورانی که کم مولا تیر شوی دی نو منگا منز او دست نکا ولی منگ دا پلار نکن مولیانی چرتا یو بچی با دین تا وقف کی نو آغا بیادا سیش جماعت کی پورا ملکی و مشتری غواری ولی زمان زوی قاری شوی دی دی صحابی خدا ونویلی چی زمان دری زامن جهاد لزی زوالی نا مقصد می داود دی صحابه کرام و جند پا اعمال و آباد طول زندگی عملونه و عملونه وقتی عبس نده تیر کرده اللہ رب العالمین زکا و تویلی رضی اللہ عنهم زده دی صحابون رازیم خوشالیمت ولقد عفا اللہ عنهم صحابه طول اللہ بخلدی اولی اعمال پکیو سپکیو کرداری داسی خلق چی دنیا باولا رال دنیا بشاعتا و غرزاولا داسی خلق چی گناہ باو تر آیادشولا و بیجردنی داسی خلقو کی اعمال رات للیش عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا وقت خلیفہ دے امیر المؤمنین دے دا دور بادشاہ دے کفار تیری گی دا دسر گورنران دی پا علاقو باندی والیان دی سعید ابن عامر یو کس دے اغتوی تبا دا فلانکی علاقی والیش دا حمس اغا صحابی سعید ابن عامر امیر المؤمنین عمر فاروق توینا زده مسوالی نجوڑیگم مشری می نده پکار صحابه کرام بده مشری نتختی دل نن پی منگ زان وجنو چی ما امیر کا ما مشر کا ما نظم علا کا ما لوٹ را کا ما پاس کا ما ورس وی ما داو کئی رسول اللہ علیہ السلام ابو ذر تفرمائی ابو ذرہ تڑیر کمزور ہے او ما تڑیر گرانی سچ زان لخوا خوم اغتا لخوا خوم ابو زرد دو کسان مشری مکا وزان تی ساتا دا حساب کتاب لیر سختی دا دخپل و بچوزی مواری منگ نشو ادا کولی منگ دا کلی و دا خار و دا علاقی مشرین و تا بڑی والی سعید ابن عامر ویزا نوالی کیگم گورنر نجوڑیگم
هغه ته غوسه چې تاسو زه امیر کړم نو هر ځای ته خو زه نشم رسېدلی او هدی به الی داسې م نه پرېږدم. هغه والی مقرر شو. سعید ابن عامر د حمص والی د حمص والی دی، گورنر دی، پوره یو بادشاه دی، خپل حکومت یې چلیږي. عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا دور خلافت کی فتوحات زیاد تی، اسلامی دنیا کلاوی گی، غنیمتون را روان دی، مالون را روان دی. عمر فاروق خط لکی خپل گورنر تا، اے سعید ابن عامر ستا پا حمص کی چی سمر غریبانان و فقیران دی، دا اغوی یو لست تیار کا، نمونه اولی کا، او ما تیرا ولیگا چی دا اغوی مطابق مال او پیسی در ولیگم. سعید ابن عامر د حمص مشران را جمع کړل و ته ویل امیر المؤمنین غریبانانو نمونه غواړي، ورشه وګرځي هر چا ته په خپل کلي و علاقه کې او محله کې خپل ولی کې غریب معلوم دی، نمونه ولیکې چې زه ولیږم. د حمص مشران کیناستل، ویل د غریبانانو او د فقیرانو نمونه لیکو. اولنی نوم ولیکئ، مشران وی سعید ابن عامر زمنګ دا گورنر دا د غریبانانو د فقیرانو په لیست کې د ده نوم اول ولیکئ. ولی وی موږ ته معلوم دی، د کلي خلک وی چې په ټول کور کې د ده سره خادم او وینځه نشته دی، یو کور دی سورلی ورسره نشته دی، سامان یې نشته دی. موږ یې ګورو، زموږ گورنر زموږ نه غریب دی، فقیر دی، د ده نوم هم په غریبانانو کې ولیکئ. نمونه برابر کړل، نمونه امیر المؤمنین ته ولیږل. هغه چې وکتل سعید ابن عامر په غریبانانو کې اولنی نوم دده دی، سوچ کې پرېوت چې یو والی، یو گورنر دومره غریب دی چې خلک وایي چې دا غریب دی، دده دا غریبی خلکو ته معلومه شو. پیسې برابر کړلې، دده د پاره جدا پیسې راولې. هغه پیسې ده ته راورسېدلې، پیسې سره لاس کې دي، کور ته را ننوته جاړي. زنانه ورته وایي ولی جاړي؟ دی ورته وایي جاړم، ته به زما سره څه تاونو کې؟ هغه ورته وایي خاونده ولی جاړي؟ اسلام کې مسلمانانو نه کم ملک کافرانو ولی وینا د دینه غټ غم راغلی دی. ورته وایي امیر المؤمنین عمر فاروق چا قتل که؟ وای نه، د دینه م غټ او درون غم دی. وای څه دی؟ وای زما او ستا کور ته دنیا پیسې را ننوتلې، دا لوی غم راغی. دنیا خو خلکو نه اعمال پاتې کوي، د دنیا د راتګ سره خو بیا ټی وی او فحشا را ننوځي، د دنیا د راتګ سره خو ښځې بیا نری جامې شروع کړي چې غریبي بیا خو یې نشي کولی. ته به وایي زما سره څه تاونو کې؟ وزه تیار یم. ښځه او خاوند کېناستل، مازدیګره پورې هغه پیسې ټولې په غریبانانو تقسیم کړې. عمر فاروق رضی الله عنه د شام په دوره باندې ځي، د حمص خلک یې را جمع کړل، ټول خلک مشران ناست دي. عمر فاروق لګیا دی تپوسونه کوي چې ستاسو دا والی او گورنر څنګه سړی دی؟ په ده خو د چا څه اعتراض او نیوکه نشته دی. خلک را پاسېدل، وی ویل امیر المؤمنین زموږ په والی باندې څلور اعتراض دي، څلور نیوکې م دي، بي دی زموږ د ولایت او مشرۍ نه لرې که. عمر رضی الله عنه الله ته دعا کوي، یا الله زما ګمان مه غلطوه د ده په باره کې، ما خو ډېر ښه ګمان کړی چې دا ښه سړی دی او نن تی خلک خپه دي. ما خو ویل چې دا ډېر نیک سړی دی او خلک تی تنگ دي. نن خلکو نه تپوس وکړه څه اعتراض دی؟ اولنی اعتراض په ده باندې دا دی، خلک وایي چې انه لا یخرج الینا حتا یتعالى النهار. زمن گورنر چې د ورځې دفتر له راځي، د کار ځای له چې راځي، خلکو خدمت له چې راځي، نو د اله راوځي چې ورځ نیمې ته رسېدلي، لس یولس بجې دفتر ته را رواني. ولې سهر وختي به د چا ضرورت نه راځي؟ دی سهر په کور کې دفتر ته ناوخته لس یولس بجې را رواني. امیر المؤمنین ورته وایي چې دا ولې گورنر صاحب؟ خو مسلمانان دي ضرورتونه بلري، ته چې دومره ناوخته راځي دوی به تا ته ناست.
د چا به دسختي د چا به ختي د چا به عریضۍ د چا به سي. هغه ورته وایي امیر المؤمنین دا خبره زما او د الله په منځ کې یو پرده وه، زه نه غواړم چې دا ښکاره شي، خو نن امیر المؤمنین د هغه تابعداري فرض ده، هغه تپوس کوي، هغه جواب غواړي. زه چې دفتر ته راوزم ناوخته، وجه دا ده چې زما زنانه بیبي ناجوړه ده، ما سره په کور کې نوکر غلام او خادم او وینځه نشته ده، نو هغه زنانه سره زه روټۍ او اوړه واخږم، دواړه په شریکه باندې روټۍ تیاره کړو. نو چې کله روټۍ تیارو، ورځ پکې تېری لس یولس بجې، په ما باندې د کور د خدمت د وجې نه ناوخته شي. خوبونه یې نه کول چې ورګه صاحب یولس بجې راپاسي، بیا به یو ګینټه ورته نور ناستې، ولې یو ګینټه دې خوله کې برش وی، بیا به یو ګینټه نور ناستې، اوس به واشروم ته ځي، د هغې نه پس یو ګینټه بیا نور کې نه کپڑے به بدلی، نو بیا به شیشې ته ولاړې، پوډر موډر او رنګونه به په ځان باندې راکاږي، نو بیا چې خلکو ته راوځي نو په خپله به یو بجې دو بجې دولس بجې د ویل زما کور کې څوک نشته، گورنر دی، گورنر گورنر ځان له یو بادشاه. دویم اعتراض دا دی، په ده باندې زمونږ اعتراض دا دی چې دی لا یجیب احدا بلیل، د شپې چا ته دروازه نه کولاوئ، دا څنګه گورنر دی؟ د چا به د شپې ضرورت وي، د چا به د شپې یو کار وي، د شپې به یو مسله راغلي، د ده دروازې بندې، موږ به سهره پورې انتظار کوو. امیر المؤمنین ورته وایي دا ولې؟ وایي امیر المؤمنین دا زما او د الله تر منځه پرده وه، خو نن راښکاره کیږي. ورځ مې ورکړې ده انسانانو له، او شپه مې الله له ورکړې ده، زه به ولې د الله بندګي نه کوم؟ زه به ټول عمر د خلکو کارونه کوم، دعا به زه نه غواړم، الله ته به دا جړا څه وخت کوم، دا سجدې به کله لګوم، دا تهجد به کله، ټول عمر خدمتونه نه، شپه مې الله له او ورځ مې دوی له ورکړې ده. درېم اعتراض هغه دا و چې دی په میاشت کې یو ورځ مکمله چوټي کوي، نه د ورځې ښکاري او نه د شپې ښکاري. که په دغه ورځ د چا سخت ضرورت هم وي، خو ګورنر صاحب بالکل نه راځي، نه مازیګر راځي او نه د ناوخته راځي. وای امیر المؤمنین الله اکبر، موږ چې بیانو موږ ته ناشنا ښکاري چې دا لا څنګه خبرې. زما په دې ټول کور کې یو جوړه جامه ده، دغه یو جوړه کې زه ګرځمه ګرځمه یو میاشت، دا رسومه میاشت بس، دا خیرنه شي ګنده شي، زه دا وباسمه، بله جوړه مې کور کې نشته ده چې هغه بدله کړم، دا وباسمه، وی وینځمه، نو وینځلو کې ټیم، نو بیا یې وغوړومه، بیا چې وچیږي ناوخته شي ماښام، زه په کور کې بربند ناست یمه، بله جوړه نشته، څه کې راوځمه؟ زمون خو الماری ډکی پرتی دی، زمونږ د زنانو ګورې داسې جامې شته دی لا چې اغوستیم نه دي، یو واده له پنځه او شپږ جوړې کېږي، دا به د نکریزو په ورځي، بیا به د جوړې په ورځي، بیا به د ډولۍ په ورځي، بیا به د واده په ورځ، دا اچي دا به اچي. داسې خلک اعمال کولی شي چې دنیا له لته ورکي. موږ به څه اعمال وکړو؟ موږ خو دنیا را جمع کوو، موږ دې دنیا اعمالو ته پرې نه غوستلو، موږ جومات ناستې ته نه پرېږدي. څلورم اعتراض دا دی، خلکو ویل چې په ده باندې اعتراض کوو خو کېدای شي د ده پکې وس به نه رسیږي، دا به د ده د وس نمباري. مجلس کې راسره ناستې ناستې یو دم ناڅاپه اچانک بې هوش شي، څه چل پکېږي را پرېوځي، دا خو د ده په اختیار کې نه ده، خو موږ ته تکلیف دی، ضروري خبرې پاتې شي، ده باندې بې هوشي راشي. وای امیر المؤمنین دا حالت زما په اختیار کې نه ده، دا داسې قصه وه چې زه لا مسلمان نه ومه، خبیب رضی الله عنه د رسول الله صحابي و، ملګری و، کافرانو نیولی و، هغه شهید کولو، زه په دغه وخت کې کافر ومه، ولاړم، کافرانو
ډیر په بی دردی بی رحمی باندې شهید کا آغا منظر زما مخیتا کیگی چی دای دار تخیجو دای پانسی کو ما تا چی آغا منظر را یاد چی نن مسلمانی ما زما تا سوچ راشی چی دا قیامت رازی او خبیب راشی او اللہ زمان تا پوسو کی چی نن تا جنت دعوی کی جنت غاری مسلمان زانتا وی زما دا ولی شهید کی دا تای دفاع ولی نو کری پا ما سا چلوشی بوشش وی مجلس کې دسی سوک پاتی نشو چی وی نجڑنی خلق پټول پا جڑا شو امیر المومنین وی دا لاس دا سکو پا نستوڑو بانی خپلی اوخ کی صفا کری چی یا اللہ زما گمان خو رشتی آشی ما ویلیو چی دا خسڑی دیو خسڑی پیسی رواغستی وی سعید دا والا تڑی رضیت غریبی وی ما سر احسان که امیر المومنین ویاو وی دا مرا کوا ما دا دی ولایت دی گورنرین نه ختم که زدا نشم کولی خپل ځان حقونه نشم ادا کولی د دې مخلوق لاسونه به زما ګریوان ته راځي. مقصد دا و دې خلکو اعمال څومره د ژوند ټول په اعمالو باندې جو. صحابه کرام رضی الله عنهم د کافرانو مخله ورزی قادسیه جنگ داسې نور جنگونه راغلی دي د کافرانو سره. صحابه کرام چې د کافرانو ملکونو ته ورتلل خپې بل به و. صحابه کرامو په ټول بدن به یو کپړه وه د تورو نه به دا ټوټې او خطې تاوې کړې وي. دومره مزیدارې اصلحې نه وي، اسونه نه و، فیلان د هغوی سره نه و. بل طرف ته به کافرانو سره اتیانو فیلان به و، اسونه به و، مضبوطې اصلحې وي، زغرې به و، فوجونه به و، په سر به جنګي خولونه په سر و. دشمن به ښه مجهز و، دشمن به یو لاک و. صحابه کرام به ټول درې زره کسانو دغه خپېبلو خلکو دا د یو سادر ملنګانو به یو لاک دشمن مات که هغوی به شکست وخوړه. ولې صحابو کې اعمال برابر و. خلکو ته مې ویل کونو مثلنا، زمون غوندې شی څه معنا، زمون غوندې اعمال ځان کې راولې. زمونږ دعوې غټې دي خو اعمال کم دي، کمی د اعمالو ډېر زیات دی. صحابه کرام نر او ښځې په دې لاره کې داسې و یو بل نه مخکې کېدل. اوس کې خاوند صدقه کې ښځې را ایسارې چې ته بچو ته نه ګورې، خپل بچي بهتره صدقه خو یې کور کې ورکولي، چې بارې ورکوي هغه هم کور کې وغورځي. رسول الله علیه الصلاة والسلام آیات پہ نازل ش: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، څوک شته چې الله له قرض ورکي. صحابي راغی ابو الدحداح رضی الله عنه دا غنم دی، وای اے د الله رسول علیه السلام، الله موږ نه قرض غواړي. الله وای مال یې راکه، داسې نه وای چې مال یې راکه، مال یې قرض راکه. قرض او قرض غوښتونکی الله دی. موږ نه که یو غټ مالدار سړی قرض وغوښته که خپلې راسله نه یې بل نه رالو، ولې پلانکی اعتمادي دی ولا ورکوبې په هغه نه ورکیږي، په الله به ورکی شي نه ورکیږي. الله فرمایي قرض یې خیر دی راکه، زه قیامت کې درکوم، لږ یو څو کاله د پاره غواړم، د جومات کې پیسې ولګوه، قرض یې راکه، قرض بیا دله درکوم یو څو کاله پس ته مرګه تا ته خامخا یقینا ملایي. وای الله زموږ نه قرض غواړي. رسول الله علیه السلام ورته فرمایي آو. وای اذا الله رسول علیه السلام هاتی یدک لاس تراکه لوز د سره کومه، زما یو باغ دی او په هغې کې ستو مئتو په هغې کې شپږ سوه کجورې دي، باردارې میوه دارې. دغه باغ سره د ونو سره د کجورو سره د دې میوې او سره د ځمکې ما خپل رب ته په قرض ورکه، تیر نه قبول که. رسول الله علیه الصلاة والسلام ورته ویل صحیح شو. کله چې کور ته راغی باغ و، دا داسې شپږ سوه کجوري چې پکې ولاړې ده به څو جریبه و، په دې کې کور وم، په دې کې اوبه م وي، ټول هر څه په دې کې. د باغ نه بهر